او ستاسو سره زما زیارت او ملاقات نصیب شو او په دې دومره روحاني او خپل اجتماع کې ما شرکت وکړو او تاسو سره ملاقات وشو. الله دې دا ملاقات زموږه په خپل جناب عالیه کې قبول او منظور وګرځي. زما محترم ملګرو مولانا صاحب زما تپوسو کې چې څومره ماشومان ستاسو د نننۍ اجتماع کې هغوی ته دستاربندي کېږي نو هغوی ما ته 20 هلکان د قرآن مجید د حفظ او دغه شان ته ګڼ شمېر تقریبا اویا وغیره د نازمې د ختمونو تعداد وښودو ډېر خوشحاله شوم. الله دې دا نعمت د قرآن ستاسو زموږ د ټولو د بچو نصیب کړي او دا ستاسو د نقیش کوپري د دې علماو سره د دې دید سره د محبت او د قرآن سره د مینې یو ډېره لویه علامه ده. چې د مولانا حامد صاحب په شکل کې او د دې علماء په شکل کې الله دې خدمت ته